اول لازم مومن د پاره دغه کتاب دی. دا خو کله چې مونږ د الف لام میم تاویل وکړو او لکه څنګه چې د سلف و مذهب دی چې الف لام میم بغیر تاویل پریدو او کلام د ذالک الکتاب نه شروع شي نو بیا یو معنا د ذالک الکتاب خدا ده، لکه یو سړی چې د مردانګۍ او د سړیتوب کارو کې نو مونږ وو دا سړی دی، نو په سړو خواسې دنیا ډکه ده، خو مونږ بیا ووایو چې دا سړی دی ذالک الفتا، دا ځوان دی. نو الله تعالی هم په دغه انداز وایي ذالک الکتاب، دا کتاب دی، بل کتاب میتاب نشته، بس همدغه یو کتاب دی قرآن کریم. معنا دا چې دا اکمل ترین کتاب دی د ده موجود گئے کې، او د راتلو سره یو سل درې کتابونه آسمانی دا الله تعالی منسوخ کړل، او دا ځکه منسوخ کړل چې د هغې ټولو کتابونو د بنیادی موضوعاتو بیان دا په دې قرآن کې بهترین طریقې سره موجود دی. الله تعالی فرمایي فیها کتب قیمه، چې دې قرآن کریم کې دغه ټول قیم کتابونه چې کوم الله را لېږلي وو هغه دې کې موجود دي. نو د دې وجې مونږ وایو تورات سوی هغه په دې قرآن کې دي، زبور سوی هغه په دې قرآن کې دي، انجیل سوی هغه په دې قرآن کې دي، صحف ابراهیم او صحف ادریس سوی هغه په دې قرآن کې دي. نو الله وایي ذالک الکتاب، دغه کتاب دی، بل کتاب نشته. او دویمه معنا یا دریمه معنا یې دا ده چې ذالک الکتاب دا کتاب دی لا ریب فیه، چې دې کې د شک گنجایش نشته. په هر کتاب کې ستاسو شبه پیدا کېدای شي، قرآن کریم په حواله باندې د هیڅ شبه پیدا کېدو امکان نشته. قرآن کریم کې الله تعالی چیلنج ورکوي افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فیه اختلافا کثیرا. الله تعالی وی خلق ماهرین د علم و فن، یا ماهرین د فهم و دانش، یا ماهرین د ارتیکل و د مقالاتو، یا ماهرین د شعر و شاعره، هغه په دې قرآن باندې غور ولې نه کوي چې کدا قرآن د الله نه علاوه د بل چا جوړ کړی وي نو په دې کې به بلا تضاداتو، د دې بلا آیتونو به یو بل وال، حالانکه د دې آیتونه خو قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي کتابا متشابها، چې دا قرآن کریم داسې کتاب دی چې د دې آیتونه د یو بل مؤید دي، د دې آیتونه د یو بل مماثل دي، په دې کې یو آیت بل آیت سره تضاد نه لري. محترم ورونو، نو اوس دا صرف د دې قرآن کمال دی. ادروایز امام شافعي څومره لوی عالم دی، د یو دوه کتابې لیکلي دي، نور خو هم دي، خو دوه کتابونه ډېر اهم دي. یو ته وایي کتاب الرساله او بل ته وایي کتاب الام. نو کتاب الرساله چې کله ولیکله، نو یو ځل یې ولیکل چې نظر ثانی پې کو، نو بلا بدلون یې پکې وکړ. نو چې په درېیم ځل یې بیا کته، نو بلا ډېر ځایونه یې پکې بدل کړل. امام شافعي رحمت الله علیه دا یو کتاب، کتاب الرساله، دا څلوېښت ځله ریویو کړ، بیا بیا نظر پہ وکړ، او هر نظر کې به دې دې ته محتاج چې دې کې دا لفظ داسې لیکل پکار دي، په دې کې دا جمله داسې ذکر کول پکارو، بس چې په څلوېښتم ځل یې پکې هم بدلون وکړ، نو بس بیا یې بند کړه، وایي بس دغه چې څه دغه ټیک دی. د انسان کتاب به وي داسې چې دی یو بدلون ته محتاج وي، دا یو د قرآن کمال دی چې دی هیڅ بدلون ته محتاج نه دی. د خالق کتاب دې کې د بدلون تصور نه، د انسان کتاب څومره چې هم خلی کلی، لکه زمونږ مشایخ دي، زمونږ سلف دي، زمونږ بزرگان دي، مونږ د عظمت ته سلام کوو، د هغه نوم چې راشي د احترام د وجه زمونږ سر وته ټیټ شي، خو چې کتاب وایو نو مونږ هلته په هغې باندې نقد وکړو. مونږ دا خبره دا د مصنف کړی ډېر لوی سړی دی، خو دا خبره صحیح نه ده، دا مذهب د امام صاحب نه دی صحیح. مونږ وایو صاحب هدایا دا د فقای حنفیه مستدل دی، اتارټی دا، خو ځای په ځای مونږ ذکر وکړو چې صاحب هدایا دلته هسې بس ټوپ والا دی چې خلاف الشافعی، په دې مسله کې د امام شافعی اختلاف دی.
نو مونږه هلته واضح کړو چې دې مسله کې امام صاحب سره د امام شافعي اختلاف نشته. دا اختلاف د امام احمد ابن حنبل دی، صاحب هدایه اسی په امام شافعي ورړولی دی. نو پته ولګېده چې اوس د انسان جوړ کتاب دی کې به خامخا کوتاهي وي، دی کې به خامخا خامي وي، په دې باندې به نقد و جرح کېږي. په دې درس نظامي کې یو کتاب دی او تفسیر دی، نو ډیر مشهور دی. یعنی اگر چې دو شافعي علماو لیکلی دی، خو په حنفي مدارسو کې دا د پریویس کتاب دی، یعنی د ماسټر په لومبني کال کې دغه کتاب ویلی شي. تفسیر جلالین، تفسیر جلالین، نو دا جلال الدین سیوطی او جلال الدین محلی استاد شاگردی امام محلی دا شروع کو د سوره الکهف نه، نو ویرسو تر اخره پورې، نو بیا یې د اول نه شروع کو، نو چې فاتحه یې پوره کړه تفسیر، نو بس دی وفات شو، نو تفسیر نامکمل پاتې شو. نو د بقرې نه بنی اسرائیل پورې دا یې شاگرد بیا پوره کو. چې دا کتاب ګورې، استاد او شاگرد دواړه داسې یو شان مزاج لري، یا امام سیوطی داسې د استاد رنگ کې رنگ دی چې د هغه په تفسیر کې څه فرق نشي محسوسولی، بلکې چې تفسیر ګورې نو تسلسل سره یې ګوره، نو د سیوطی سب خلاصه کې د محلي حصې ته به وردن نشي، خو څه پته به ورته ونه لګي چې دا اوس د بل مفسر کتاب دی. داسې دې شاګرد ځان د استاد پر رنگ کې رنگ کړی دی. نو تفسیر جلالین هغې کې هم بلا ډېرې خبرې دي، مونږ چې طالبانو ته هم وایو هلته نقد پرې وکړو، مونږ دا اسرائیلي ده غلط ده کیسه، سیوطي نقل کړی دی، امام محلي نقل کړی، دا د یهودو کیسه ده، د دې حقیقت سره هېڅ تعلق نشته. مونږ دې ځای امام محلي هغه دا خبره کړې، دا خبره غلطه ده. امام محلي ډېر لوی سړی دی، نو لوی سړی غلطې خبرې نه کوي، وایي یعنی غلط دو کسان نه کوي، یو الله غلط نه کوي او یو رسول الله غلط نه کوي. نور خدا هغوی نه را په دې خوا، انسان دی کله چې سبقت لسانی وشي، کله په خپل اجتهاد کې خطا شي، نو خبرو کې خطا کې د بل چا ورسره اتفاق نه وي. نه محترم ورونو، عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس مونږ د دغه لویو سلفو تفسیر جلالین الله تعالی دې رحم وکړي، یو خود خصوصا زمونږ په دې ملک کې آبادی دومره زیات شو چې خلکو سنتو ته کار ویلی دی، نو چېرته د خپې کې خودو ځای نشته، دومره مخلوط دی. او مونږ وایو مایکه د چاینا تللم، نو هغې ته به هم چې خدای ته وکړي لږ یو دویم بچی پیدا کړي، ولې په دې یو مبرک لګولی دی، لږ آبادی له په کار دی. خو چې دلته زه راشم، نو زه ورته هم تاسو په ډېره شیبه کړې، تاسو د خدای ته وګورئ بریک لګوئ، ځکه چېرته ځای نشته، نه د مړو ځای شته، نه د ژوندو ځای شته. نشته، دغسې مسله ده. اول مسائل بالوسائل، خدای په دې دنیا کې وسایل پیدا کړي دي، مسائل هم پیدا کیږي، دا مسائل به هم په دغې وسایلو پوره کړي، نو په وسایلو به بوج نه راولي. اوسې مثلا یو کلی وي، هغه د شلو کسان وي، یعنی شل کسان پکې اوسیږي، او هغې ته څلوېښت بورای غنم راغل چې دا به اوس په سرکاري قیمت باندې تقسیمیږي، نو په چا باندې به هیبت نه راځي، وایي څلوېښت بورای دي د شلو کالو دی، د شلو کسانو دې کلي له راغلي دي، نو هر یو ته به دوه دوه بوجۍ په آسانه باندې میلاو شي. که اوس نه وي مازیګر به لاړ شم پرې سې پسې، اکه مازیګر نه وي نو سهار به پرته وي، اکه سهار نه وي نو سبا نه برل ته لاړ شم. صحیح ده، اوس پته ولګېده چې مسائل کم دي، وسایل زیات دي، یعنی کسان شل دي بورای څلوېښت دي، نو په هغې هېڅ هیبت نه راځي. خو دلته خو شی یو وي او کسان ورته دوه سوه ولاړي، نو هغوی هر یو په یو بل ورټوپ کوي، یو چور پرې جوړي، یو غوبل یې که نه غوبل وایي په دې روژه کې تاسو واوره کوم غوبل جوړ کړی. نو د هغې وجه دا ده چې واوره په محدوده پیمانه راشي او روژتیان ورته ډېر شی دي، نو بیا یعنې هېڅ دقرنګې هر یو شی، یعنی دا د عقل خبره ده، دا د سنس خبره ده. دې له څه میزایل ټیکنالوژي نه ده پکار چې ډاکټر عبدالقادر خان ته وایي چې ما په دې خبره پوهېږه، ځکه ته ساینټسټ یې، په دې باندې خو لیونی هم پوهېږي. نو محترم ورونو، عرض مې کوم ستاسو خدمت کې چې آبادی څومره بلاګانې راوستې، دا څومره خرافات چې روان دي، دا صرف د دې وجې چې خلکو ځان ته مسائل زیات کړي دي. صحیح، چې مسائل ځان ته زیات کړي، نو بیا خو به یقینا ولا روا ناروا کینو، بیا به یقینا په هر ناروا ورټوپ کینو. نو محترم ورونو، یوازې دا نه، اوس خلک دا ګوري چې څنګه به خلک ایکسپلایټ کړي، دا غي استحصال به څنګه وکم، به څنګه انداز به ځان طرف ته اټریکټ کم چې د دل جیب نه پیسې راوباسم په یو صورت یا په بل صورت. په یو صورت یا نو دکاندار دې ورته هم یو ډرامه شروع کړي، ما تاسو ته ما دا ټول قوم ډرامه چیرې،
اتركم دا په مجموعي لیا زمولا زدراما چی دا پیر سے مخامق ناستے دا دراما چی دا زمیدار تا دراما چی دا دکاندار دا دراما چی او اللہ تعالی قرآن کریم کیوں فرمائی چی دا تاسو دراما چیان کڑی سی ای دراما باز کڑی سی الہا کو متکاسر او الہا دا دی اصل روٹ لیٹرز یا دا دی ریڈیکل لیٹرز یا دا دی اصول دا دری حرف دی یو لام یو ها یو وو لہ سشے لہو او دا لہوی پا عربی کی یو معنی دا دراما سشے دراما قرآن کریم کیم اللہ تعالیٰ فرمائی چھے وما الحیات الدنیا الا لعب و لہو اللہ تعالیٰ فرمائی دا دنیا دا جوان دا کیل دے او دراما دا اور اللہ تعالیٰ دا لفظ چھے دا دنیا دا جوان سشے دے کیل دے او دراما کیل دے او دراما کیل دراما دا یعنی منگا ٹول دے اکٹرانی دا دی ڈرامی ٹول اکٹرانی ہر یو سڑے خپل خپل پارٹ پہ کیوں کی اگر وانشی بل بل اکٹر پہ کرانی نر دی نو اکٹر ہوتا رہا دن نشی صحیح نمگا ٹول مولائی یو اکٹر دے پیری بل اکٹر دے امام بل اکٹر دے مقتدی بل اکٹر دے زمیدار بل اکٹر دے دکاندار بل اکٹر دے سیاستدان بل اکٹر دے افسر بل اکٹر دے جج بل اکٹر دے وکیل بس نم اصل بس اکٹر دے او یو ڈرامہ دا روان ہے اللہ تعالیٰ فرمائی چھے الہاکم التکاثر دید دنیا دیروالی مقابلتن یاد دی دنیا مقابلی تکثیرن صحیح دیتا منگے تزمین ہوئی ہو کم عمل ورتا ہوئی ہو پا بیان کی تزمین نو دیتا تزمین ہوئی ہو چھر دنیا دیروالی مقابلتن یاد دنیا مقابلی تکثیرن زکر دو کارا دا فلکل یو بر سر پیر برابر پا برابر روانی اوگا پا اوگا روانی یعنی ہر یو سڑے پا دی فکر کی دے چھے مال دیر کر وائے کنے دے بیا ہوئے دے کنے دے سوائے دا محمد کا کانا دے ناس دے پسائے ہر سڑے پا دے کی دے نو ہر یو سڑے پا دے کی دے چھے دا مال دیر کم او دیر سم رکم نو ہر یو سڑے بلتا گوری چھے دسرا مقابلہ دا اللہ تعالیٰ گورا دمرا کمالو کو دمرا عجیب لفظی ہوئی چھے تکاثر نو تکاثر مالا دیروالے خوز دا دیروالی خون یو لیمٹ پائی یعنی لس روپائے لس زر روپائے لس لکر روپائے لس کروڑ روپائے سو پہ یو نمبر و تعداد بانے ولار دے چاہ سر چی لس دی اصلو پسے منڈا ہوئی چاہ سر چی سل دی اگر زر و طلب کے دے چاہ سر چی زر دی اگر لس زر و طلب کے دے چاہ سر چی لس زر دی اگر دیو لاکھ طلب کے دے او تر سو پورے چی دگا طلب والا کم دروازہ دا چی دیتا نے لاکھ نہ رہ چولے قسم دے کہ ملائی زیب دو زختہ کہ تبلیغی زیب دو زختہ کہ پیر زیب دو زختہ زکا چی دیتا لی ونے کلے دا دید پارا تنا روا کے دید پارا تا دروغ وائے دید پارا تا فراڈ کے دید پارا تا کرپشن کے دید پارا دنیا حرامی تو بنا ہر یو سڑے شروع گئی نو دی وجہ اللہ تعالیٰ شکایت کئی چی الہاکم التکاثر دا لفظ بیاس ساتی چی لہو ستوئی سب دلیس تاثیر وائے ڈرامی توئی او تائی دی وما الحیات الدنیا الا لغب و لہو نو مائے ترجمہ سوکلا سادا پختو کی چی دا جند دنیا او بل کیل او ڈراما دا نو اللہ تعالیٰ وائے الہاکم التکاثر دے مال دے رولو دے مقابلے تاسو ٹول ڈراما باس کری ہے اسی ہر یو کس سلے دار بانے سو چکی یعنی دے دے پکٹ بانے پریوزی او دا سارا تر ماخام ہے جسے کری دی کہ دتا دا زمیر او نوی چھتا ڈراما باس دے زبا دے سڑی دے نیم دا دا خپل زمیر با دے زبا دا کٹ کوئی چھتا ڈراما باس دے تو ٹول از ڈرامے کے الحاکمت ما تو گورے شکل تا استاد در سی دے ٹکے نوی لکانتا دا ڈراما باس دے کنے دے تنخالی و دا بچو پخیٹا کے حرام اچھائی افسر ہاں دے دفتر تلر سی دے کار کر یو خلال سی یو ولس بجے دیا خورم بیٹھ علائے ہوئے ٹنگ اگر رن راشی وی چاہ را والک صحیح بیا چاہ راشی چی چاہ راشی بیا فائلنا ورطرانی سیکٹری ندے یو دلے سلور فائلہ تو سب کیا پلانے ٹیلیفون ملاو کر ٹیلیفون ملاو کی صحیح نیمہ گھنٹہ خواہ سر لگی آئی بیا ٹیلیفون بن کی وہی زدن لنچ لا صحیح ڈوڑایا خون نو ڈوڑایا لارسی نو بیا رازی دو بجو نرست دو بجو نو چی راشی نو بیا ٹن آلکے و پیالے چھا رہا دھا ڈراما دا دا دی ہر یو منٹ دے پیسی اخلی دا دی ہر یو منٹ دے پیسی نو افسر دھا ڈراما دا
رنر دا پین او چپلاسی دا ام ڈراما دا دا او دا خدای عذاب دے مونگو بار مارے مسلط کیو ما پرون بیو حدیث ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تازم آپ دے خبرو خفا نہیں سای اکی خفاین خفاین تیز داس را پیسی خنو گوارم نیز داس رو ڈای گوارم انا داس رو بو گوارم دوگ دا بہر زم باچالا دے خدای خیر ورکی ہیں دمو ٹر یا ٹیکسی دے دخ پلی پیسی ورکو نلار سم بیانو ٹر دچا اوبو منسکم دچا چا ام نسکم دچا روڑا ام نخرم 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 انا چا پیسی ٹیکسی دے اغم ناخلم دوام دے دین کار دے باید چی سرے پخ پل جیب بانے ہوگی دین کار بسنگا کی باید یعنی دین نبا کچکول نجوڑے دے بانے پیسی گھتے دین بکے پخپل جیب چی وستی اس چی وستی نہیں بیا خو بیا خبر رہا یعنی دا زما دا خبر دا مقصد نہ رہے چگیر صد علی مولی صاحب چا دوارا بوتو او یا جلسہ استاد چا بوتو بیان لا او دا بیانو کو او چا والا سا پیسے جیب کیا چورے او دا نا قاضی صاحب دا سی ویری نا نا لاش جانو دا لون لاس لگو چت کا صحیح چنو واسکار جیب دے کلاو شی از این اینی نکاتا پریو دے اینی جیب کلاو شی صحیح نو یعنی دا ورکول ناروان دی دا خبر رہا دا خبر ده خو کسړې وای چې چلو زما بچی الله دې غیله خیر ورکی او وای خان جی چې بچا کانی نو ټیکسی بوزا خو ګوره ګوره چې سوق ټیکسی له پیسې ورنکې ښه چې سوق ټیکسی له پیسې وته مونږ ته وای چې دین کار ته مونږ کار دې نو بهر کار مونږ په پیسې لګو ستا مور چې مریض هسپتال ته بوزي ها نو پیسې سوق ورکې لګتي زوای او ټیکسی له پیسې سوق ورکې او ته چې بازار درار شي بنډا او ټماټر واخلې بیا پیسې څوک ورکې صحیح نو دا د دین کار چې کوي بیا پیسې څوک ورکې بیا په تو چې دا اوس تر راکا بس دا خبره کوي دا سمې نه خوري دا خبره سمې خوري نه الله تعالی فرمایي چې الهاکم التکاثر حتا حالانکه دا خو مليانو صاحبانو او عوامو ته دې بلې غاړې وای چې تاسو مليانو سره احسانات کوي دې غریبانو اکثر وسایل نه نو چې وسایل نه او ستا جمعه ته ځان وقف کړی دی او وسایل نی او ستا بچو ته ناس دی نو تم لگ اکرام و احسان کوا کنه خو عذاب یو بل دی صحیح یعنی دی خو گوری مونگا پر بسکول تک پر بچے لیگو نی لیگو مگزور وائی لیگو فی سوک پر کر لار لار او اگل چی کپڑی اخلو لو پیسی سوک پر کئی لار لار صحیح او چی کم سکول زمون بچی لی داخل ور کری دا پرنسپل سے بیاد آگی دا مارک شکریو مدا کوا اتا زمون دا بچے داخل کوا دا مولا مسئلہ بلشان دا مولا دا جسو بچے امرا ولی نو احسان ہم پا مولای جسو بربازی ما بچے راو تا بورتا رخ دا کتاب خیر صحیح دا یا نا رکھتور امام استاد دا جسو سل روپے ورکی نو اگر پا امام استاد احسان کی صحیح چما تالا سل روپے در کرے تاسی دے تحصیل تدائی دا اس دا پیر والاڑ تاسی دے تحصیل تدائی نو دے تحصیل کے درخواست دے کئی کارزی لی کئی نو سکا ہوئی وکیل لزائی زی کے نزائی کاغذ وکیل سے در کئی ہاں کتی اخلی داغی پیسی ورکے دا قلم دا نکلو داغی با ہم پیسی ورکے داغی ٹکٹ لگولو وائی زور سر داغی با ما تا بدا دیو ما دوستا کی وی بس جلی دین پا حوالا دا خلق اسے ہم جوڑ ندے وی ما شوم راولی حفظ دے داخلے حفظ دے داخلے نو اس طریقہ دارا چے حفظ دے داخلے نو داغو وی را باوڑ چے دا نومی سدے دا پلار نومی سدے شناغتی کار اشتے کنیشتا یا بی فارم نمبر اشتے او کنیشتا کلے کم زائدے محلے کم زائدہ فا یعنی درخواست بور کے دیر پارا سبکے چے دارا مدرسی پر اکاڑی یو درخواست بور کے نوی چی راشی نوی وی تا سرکا کاغذ بیشتے درخواست پر بیتا صحیح دا اس یو سڑے راگ دا پیر سے بولارو راگ دا آغا لرے گلینا او دا سے سوال راگ ذرا اوتم نزیر اوتم نو وی جی فلانی مولی سے بلا لے گلے کہ زمان سا مسئلہ دا مائی خوایا کاغذ دا ہوئی اس طرح وی دا پلان کیا مڑا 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 دا دی دا زمان کے بہت چھتا ملا بیچ صحیح نما ہوتے دا خوتا پین درش پارس میں بیاس کے مڑا کری دی تقسیم دکھر ہے دا خود منا سخی مسئلہ دا کافی واقع لی وی جی دیر مرجن سکران سبا و مشران کی نہیں گنا نما ہے تو لے مرجن سکران لے پتا ہے مرجن جبا مانے کو مرجن سیستے صحیح مرجن سی پتا رہا زلزلے پتا زور کرے پما خوی زور نہیں کرے صحیح ہم ایتا تر پرو نہ چرتے خدا رہ پار کا خواہ نبیا وی او زد بلا تپوس کم آزان لخبل کی میں زد چکم تپوس کم اگر رہتا وایا مالا وہ غصہ مرا زینو صحیح نو اگا وی جی وی زبا قوز کتا صفا کاغاز باری ہو لیکن میں ویلی کم صفا کاغاز باری جزا بے پوشم نو ایتا سر بے او کاغاز دی میں نا ما سر کاغاز پلاس کی امتالا ندر کو تچی میں تحصیل تدی نال تک وکیل تو ایتا سر بے او کاغاز نہیں صحیح ہے کہ وہ پینزی روپائے در صحیح قدر علم را کرے صحیح نو مائی کہ ما سر اسی ہو دستا کاغذ ہم وے نو مائی خدای دے حرام در پیرو لڑا او مائی کہ یو پانا میں در اندر کرے رہے دا سو مائی دین نا مسخرہ جوڑا کرے رہا خدای پیغمبر تر ڈرامہ کاری صحیح ادا خو مائی دین خبر ادا ہم نا دین دا پار راگلے کمیلاس دا پار راگلے و
وای لږ زور تاسو ته دین سپکاوی ما ورته دا دین سپکاوی دی ما زمولا چې زره دې دین احترام وکم دا دین نه محترم کیږي صحیح نو زما په دې باندې څه سړی خفشن خفل شي صحیح زب وظیفه کنه غواړم زه پیسې غواړم چې مسله ورې کوم وای نه غواړم صحیح نو ما دې دین به احترام کی دینی مولا دل به احترام ورکړي صحیح چې دې مال دین یو مسله حل کړي ما تاسو ورډر ما جوړ کړی اسلیه زه دې روان شوم ورو بلکې په تین تیرا کې پیروم د شینه پاتې شو زه لم کوټ بیا نه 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 ما وې ستا مخ کې روان ته وې چې تا ورسې دې ملمنو چا راوړه دا مې وې انا خو مال دې خبره دومره غوسه اوس چې د دین پورې د مسخره مون تر کې وکړو صحیح مونږ نه وکړو دعا وکړي جی چې خدای دې ملته خیر کی ولې خدای ملته خیر کی بالکل دې خدای دې ملته خیر نکي صحیح ته خدای دې دین ته نه خیر کړه تا ډرامه کاری ته دا غي خدای نه اخر په کم مخ باندې غواړي چې ته مونږ له خیر راکې هغه وي تا ته زس نه کارم زما پیغمبر ته زس نه کاری مې دې پیغمبر دین درته زس نه کاری هغه ګي مان سوال کې ته محترم ورو دین له احترام ورغوي او چې سو پورې دین له احترام قسم دې چې خدای ته تاسو نه سړي زامن کاری ابن عباس رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمای ابن عباس پر پسې روان دي ابن عباس څوک دي دا ډېر لوی سړی دی دا د نبی علیه صلاتو والسلام د ترز وی دي صحابه وو ته عبد الله یا ابن عباس ډېر کم تر وی بلکې څه اخو رسول الله د پیغمبر پاک رو د نبی علیه السلام رو یعنی د دې شهرت داو د نبی علیه السلام رو او پیغمبر علیه السلام ته دومره خوږ ما ته وګوري دې چې کله پیدا شه نو د مور د حضرت ام الفضل رضی الله تعالی عنها ام الفضل هغه بیبي ده جدا پاس سابقون الاولون كده خاوند ایمان نور اور حضرت عباس او ام الفضل پون بنو مسلمانانو كده صحیح او د نبی علیہ الصلات والسلام ډیر راردار و داتن دار بچا دا مالدارم اب حضرت عباس و بینکرو دا زمانه صحیح ابي بند دا او دا زمانه نور لوی کاروباریو نو حضرت ام الفضل دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره ډیر یعنی هیلپ هم ورسره کو مال دا پیسې اره کاکا پیسې کاکا پلاری صحیح او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته کاکام راکای په ما ایمان نه راوړې هو پیسې را نه لوي یعنی زما کاکا په ما ایمان نه راوړې هو پیسې پیسې را نه لوي بلکې را سره رواني چې کوم ځای خطرې دغه کاکا را سره رواني حالانکه ایمان را باندې نه راوړې خو ته مول فصل دا دور مهربانه خزوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته ورته دا واخلا دا ځان له لګو نبی علیہ السلام ځان له سره کولې صحیح اخو دلته د پیر دبر د تو واخلا دا تو واخلا دا استاش دا تو واخلا عزیزانو حج به کور تاسو خدمت کی چوس الحاکم التکاسب حتا زر ندلتا خلق ڈراما باز دی بلکہ پرون چا لطیفہ ویلا پرون انا لطیفہ ما لري خو حشر نو یو سړی په دفتر کې واپس تا نو کرے ایڈورٹائزمنٹ شو نو انٹرویو شو او ٹیسٹ شو سو نو انٹرویو کې آی ورته چې تم واپس دی وی خجی زب کله ناراضم بیا نو کرے نو تاریخ ورته خو فلانی وخت فلانه راځي ناغه ورته وی ښه ښه نو هغه افسر دې تاسو کو وینو تاسو کې نوکری کې کار وکي دا خبره زما خوښه وی د سرکار نوکری کې او کار وکي ناغه ورته چې زب کار کوم زب څه کوم زب کار کوم نو وی ته بیا روزانه یو لږ بجې راځي وی که نوکری کې کول به وا ته بجې راځي خو چې کار کې او دوکان کې نو بیا وسو بجې راځي بیا به یو لس بجې ناغه ورته دفتر سو بجې کولاویږي نو ورته دفتر په پاته بجې کولاویږي نو وې زه به ولې په یو لس بجې راځم نو خبره خو لوندې عجیبه ونه ده هغه افسر ورته وي مرګري یې مونږ پاته بجې خورا شو خو تر اتو یو لس بجې پر د خپل سامان تر راتلو یو لس بجې بیا کار شروع کړو ته خو به کار کړې ته بیا یو لس بجې راځه تر یو لس بجې خو مونږ ټول ته تل راتل نو عزیزانو ټول ځان لم دوه کوو دا چاله دوه کنه دا محکمې لم دوه کنه دا ډیپارټمنټ لم دوکړه دا ځان له دوکړه دا ځان تبا کول دي نو الله فرمای چې الحاکم التکاسر دې د مال ډیروالی کې مقابله تاسو ډراما باز کوي ډرامې کوي ډرامې او یقینا ما وې کلب وندې هغه کلوز سرکټ کیمرا وې بنتا چې ډیر دن یز دین دورا کیمرې خو ډیر دن یز دین استاد یو یو وختوم فورا پکچر را واخلي نو کلوز سرکټ کیمرا دا چا ما ته مولا ګورا نو ټول نړۍ ډرامه باز بډم بس تاسو نړۍ ډرامه باز بسې چې دا ټول جون پټرامو ته رو
صحیح بیا تاسو لکه زمانه واړی الله دې ما معاف کی اول الله دې تاسو معاف کی خو خدای وایي کزان کامیاب ور واړی ډرامه به پرې دی ډرامه بازی به نه کې الحاکو متقاسو حتا زرتم المقابر نه محترم عرض مکوره تاسو خدمت کی چې ذالک الکتاب دغه کتاب دې بل کتاب نشته کته د دنیا او د اخر خیر غواړي او کامیابی غواړي حکم زاده دا قران کې ده دا دغه کتاب کې ده قران کریم فرمای ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا وان الذين لا يؤمنون بالاخره اعتدنا لهم عذابا اليما ده انسان دورو خدي پرونو ما ذکر کو یو دد مادی روخ دی بل دد روحانی روخ دی مادی روخ سره د خوراک غواړي د اسکا غواړي د جامه غواړي د واده غواړي د کور غواړي د موټر غواړي له اخري د ټول شي نه غواړي دا مادي روخ دی یعنی د دنیا ژوند دی برابر ور غواړي او بل روحاني روخ دی د الله سره تعلق پیدا کول غواړي رسول پاک سره تعلق پیدا کول غواړي خبر سره تعلق پیدا کول غواړي اخرت سره تعلق پیدا کول غواړي دا روحاني روخ دی او یو کامل انسان هغه دی چې د دا دواړه روخونو سره تعلق په صحیح طریقه باندې استیبلش کړي او قائم کړي دي حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه فرمایي ماته ګوري چکه یو سړی ځان له دنیوي روخ خو برابر کړی ځمکه همشتا بانک بیلانس همشتا پیسې ورته همشتا خوراک همشتا جامه همشتا بچی په بسکول ته دی فلا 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 خو روحاني روخ دا ویران کړی یو خدا چې په دې ژوند کې دته اطمینان دی د برابر شپه د په تشویش او استراب کې او قبر ته بس ور رسیدل دی بسم الله الرحمن الرحیم دا ډډه ولا واړوي او بیا ولا دا بل ډډه واړوي صحیح او که یو سړی صرف روحانیاتو طرف ته خیال شي چیزنو بس قبر و آخرت با دولو غالم دا دنیا با پلار با دی نظر شاہ صلی اللہ علیہ فرمائی چی کدے فرد وی نو دے با گداگر وی کدے فرد وی دے بسی دے با گداگر وی نو دے با کار نکی نو دے با خلق پا دی وی چلی روانی نو کتارا سر سل ضرورت چلی را زا سڑی تر تر کار کوا چلی روانی بلو بچولا چر تر روڑاو گا تھا چلی تر چلی را گول پکار دی کتارا دل تکار گول پکار دی وجہ سکا چی دے دل روحانیت یعنی مینز دل شیطان دادو کور کړی دا چې ته دینی کار کین او خلکو نه پیسې غواړه صحیح چې منصور شیخ صلی الله تعالی غریب رحمت کی بچا چې منصور شیخ صلی الله غریب رحمت کی ډیر عجیب خبره وکړه وې مرګری وې کچ تاسو جمعات ته وې سو کړه ګیروالا پټکی والا امان زنه پسو درې دو او سو خبره وکړه د دین او بیا وې چې ما سره امدادو کېدل شه منصور مولا طالب نو مرګری پیسې مور کو شاو ته په پیسې مور کو سګه ها ویشا مو دې کوي ځکه دا سړی د دین په لمن باندې بدنومه داغ دی د دین په لمن باندې سو داغ لا ګوره ته مبري دی او تر مورو نو عارف مې کوله تاسو غره اره کتاب بخلم فلاکه ډیر ډرامې دا کتاب اخره نو محترم ورو یا زماره اوسې دوه ځای نشته نازیزانو عرض مې کوست تاسو بس هغه زماره د لومبهره خبره بیا ساتي چې انسانان به جوړیږي سمجھ جوڑے گی زکر دا انسان جوڑے دل بالکل پرائمری شروع کول دی نوست عزیز دا چیو سڑی پرائمری نہیں شروع کول دی نوست لیکن داخل آوارے پٹک پک پوئی گی لیکن زور سڑا او کدر اس ذمہ داری ورکا دا آگین پس نو بیڑا بغر کے گھر کے بندے کی نمونگا دا انسانیت پا پرائمری کی داخلہ لگا غستے الگی میڈل کے ٹوپو ہائی سکول کے ٹوپو پہ سوسیٹ کے ٹوپو بیٹر کے ٹوپو ماسٹر کی پینڈی کے ٹوپو الگ اس دا بنیاد نشتا صحیح د شګو په بنیاد باندې چې د سرو زر د خوختو بلډینګ اوم او درې نه دی برا پریوزی سر د لاندې او چې دی را پریوزی نو یو واده دی باندې ته باقی چې خلک به خخت تختې لګا تاسو نشئ کې باندې ټول خخت او تختولې څه شو نشئ کې د باندې خخت لږ زور سره دا د چاوي دا د چاوي دا لرګي د چاو دا د ګورنمنت نه قوم ګورنمنت نيسته زاو تا ګورنمنت شو دا زما او ستا ټکسونه دي کاندیدار تر چې ټول ته چې لاړ شي دی بازار ته سودا کې کنه کې وای سودا کو سودا کوي په دې سودا کې آر رنيستا جيب کټ شوی دی التا په هون سیل کې تا نه ټیکس کټ شوی دی هغه ټیکس تا نه اوس پر چلو والا خریدا دکاندار هغه وصولې هغه ګورنمنت جيب ته مخ کې رسې ته مو وای چې ان خلک ټیکس نه ورکړي دلته ان ډایرکټ ټیکس هر یو فرد ورکړي هر یو فرد ته چې په هوټل کې چای او کالاس کې دا غي ټیکس الریډي ګورنمنت اخستې دی خبر زر ګراله تک دا منرال واټر بوتل یو واخلې چیرې نور وبنه شي سکلې د دې ټیکس الریډي د ګورنمنت خزانه ته تللې ده
محترم ورونو اوس دغه سیدنا دا قامی مال دی او قامی مال نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې لكل غادر لواء فی اسمه یوم القیامه یو خو زما غلاله چې تا وکړه یا ستا غلاله چې ما وکړه ممکن د خدای توفیق راکړي او د مرګ نه مخکې مخکې زه تا ته وایم چې یاره ما معاف کړه دا ستا پیسې دي ما تا سره ډېر زیاتې کړی دی دا مې لس شل کاله بلا وجه قبضه وساتل دا ستا لس مرلې ځمکه ده دا بلا وجه ما لس کاله ګویا قبضه وساتله دا د هغې اجاره ده خو چونکې ستا د مرضی نه بغیر ما دا قبضه کړې وه یا تا د اجزای د وجې ما نه دا تقاضا نه شو کولی نو دا د هغې څه ده اجاره ده او ما خدای دپاره معاف کړه ځکه چې ما لس کاله دا ستا حق دا په زون کې ولی وو نو محترم ورونو چې څو پورې دا ایمان پیدا شوی ڈرامی دی گپ شپ دی دا ڈیس کھول لی دری ڈیس نہ دری چلن نہ بیا دما خدا نو عرض بکو استاز خدمت کی چھے لکل غادر لواء فی اسم یوم القیامہ و زما فطرت افراد سے اغماس تو کر لیتی ہے ولی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف صحیح یو دا چھے قامی جرم کی او بل دا چھے قوم مجرم شی نو قامی جرم هم ډیر لوی عظیم جرم دی او چې قوم مجرم شي الله تعالی د رحم کی دا خو بیا تباهي ده بیا سره دا بیا تباهي ده نو الله تعالی د مونږ د تباهۍ نه بچ ساتي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا قامی خیانت وکړه الله تعالی د رحم کی ما په خیال زمونږ د عمل کې ده به اے پلس وي اے پلس معنی نه پټاپ باندې نمبر به هلته زمونږ وي قیامت کې پټاپ نمبر به زمونږ مړ او بګوري مولیان او بګوري پیران او بګوري افسران او بګوري سیاسیان او بګوري یعنی هر تب خبال ته وګوري دې قوم نور به امي پکې خو دې قوم ځکه دا قوم په اجتماعي اعتبار باندې کرپټ شوی دی په اجتماعي اعتبار باندې دې فراډي شوی دی دې دو او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قامی خیانت یو سړی او کی پیغمبر د خدای په عمر چرته داسې خبر نه کړی ډېر محترم سړی او خبرې ډېر د احترام کولې خو په دې خبره هغه هم دومره غوسه ورنه چې حضور پاک فرمایل چې د قیامت په ورځ باندې د قامی خیانتګر په کونه کې به د غدر جنډه ولاړی څه کې است په لغت عربي کې څه ته وایي وایا که هر چا سره شته نو څوک شرمېږي بولې لکل غادر لواء فی استه یوم القیامه پیغمبر پاک فرمایي چې د هر غادر په کونه کې به د غدر جنډه د قیامت پر ورځ ولاړی محترم ورونو یا سبحان الله ازم یو مرګره خبر مولا چې جنډي جنډي نه یې راو مکینو نو بل مرګنی په لاتو هم تا پھر وکړه مې جتا سوې چې قدر غدر هي ما دا خبر سره محدث شرح لي کړي قدر غدر یعنی د نسو په مثلا دور جنډي د شړو بل غدوې جنډي چې چې مليونو نو باندې نا بل مرګری په دغه یغه څو په ډیر تکلیف کې دی به را چړیا و پریوتی او به را چړی وي چې پریونه دي کا الله دې مونږ دغه شرم نه وساتي او دا شی دا د حساب کتاب نه وړاندې دي دی دا مارکول دي لکه تاسو دفتر ته لاړ شئ اول ته نمبر ورکړئ دا نمبر ورکول دي چې ستاسو حساب کتاب را روان دی کیس پر را روان دی خو دا نمبر دی که په عدالت کې کی اواز کیږي نو ورکو نمبر هلته لیست دی نو دا جنډې لګول چې دي دا نمبر دی دا نمبر دې چې ته په لیست کې یې ځکه جنډه ده هلته سټیم شو او جنډه ولګې ده لکل غادر الله دې دا د حساب کتاب نه وړاندې شرمېدل دي او د حساب کتاب نه بار بس کېږي الله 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 مونږ هغه ځای بچ کې خدای مونږ بچ کې الله مونږ بچ کې خدای مونږ ذلیلې ما الله مونږ رسوا کې ما خدای مونږ خرابې ما نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت چې حاجي مدامي صاحب رحمت الله علیه ولی سره یو هغه وړاندې چې چا وي خدای دې خیر وکړي هغه ورته خدای خیر محض دی خدای سره د عقیدې مسله ده الله خیر محض دی نو هغه صرف خیر کوي دا شر خو مونږ کوو نو عبد الله ابن عباس به په یادو شي ابن عباس د نبی علیه السلام د کاکا زوی دی حضور علیه السلام ته ډیر خوب ډیر خوښ ورته او نبی علیه السلام با مختلف مواقع باندې ورته دعا کولی خپل مور ام الفضل ورته راوستله او کوټه ماشوم ویله پیدا شو د دوه څلور ورځو په غېږ کې ورته راوستل ویلې ورته خو دعا وکړه ورته څه وکړه دعا وکړه صحیح نو اوس مونږ چې راولو نو مونږ استاد ته صحیح ده دعا وکړه چې خدای تعلیم کې لکه کیو څه سره دې جوړ شي صحیح ده پروس خبره
او سلا که زمون پشان مرمری پلار بانی چی ناغی وی او ما تنیش دکوری از نکو بگا دعا صحیح ما تا وی جیسا ما دی زوی تا دعا که چه خدای عالم کی چه خدای ایسا کی عالم کی نو سو امر اللہ تعالی از دید ازوی خسر ایک خدای از دید ازوی خسر ایک اللہ تعالی از دید ازوی خسر ایک اگا وی چه خدای عالم کی وام سلا فرادی تی جوڑه چه سلا دی پتکی دی گیری و فراد کئی سلی توپ پکار دی بنیادی خبره نو سو دعا کو چه اللہ دید ازوی خسر ایک نو تاسو خسړې جوړې در غواړي که عالم جوړې در غواړي خسړې جوړې در غواړي که امیر صاحب جوړې در غواړي او خسړې جوړې در غواړي که پیر صاحب جوړې در غواړي او خسړې جوړې در غواړي که افسر صاحب جوړې در غواړي دا نور سيزونه خو ثانوي دي هغه درجه دویم سيزونه دي د درجه اول شی هغه د خسړې جوړې در او وزیران خپلو بچو ته په ذهن کې دا اچوي سړیتوب زه د تربیت په حواله زه دومره خسړې نه یم دا عجز سلام له توفیق مې نه کیږي صحیح خو حت تلوسه کوشش کوم زما هلته سیمه سان نورو ټولو دغې سره اموخت یم سکول ته یې بوزم سکول نه یې راولم نو بیا ور سره ناست یم او ماشومان خو سنبالولم ډېر ګران دي زه کله کله دې میندو ته هسې غایبانه دعاګانې وکړم چې خدایه ټولو میندو له ډېر خیر ورکېږي دا ماشومان خو سړی لیونی کوي کنه لیونی کوي دا خو دا ښځې دي دا زنانه چې دا غریبانه ورته تنګي دا ټینګي ورته کني نارینه خو چې دوه ماشومان ورته دوه ګنټو د پاره ورکړه دې لیونی نه څه به سړي دی نه دا هغې وجه دا ده چې د فطرت کې دا هینډل کول نشته دا الله تعالی دغه الیمنټ دا یې لګول دغه جوهر یې لګولی په زنانه کې د هغې فطرت کې یې لګولی دی نو هغې هینډل کولی شي نو هغې زه همیشه داسې دا خبرې ورته یادوم لکه مثلا واړه ماشومان دي په دې تصوراتو نه پوهېږي لکه کوم شی چې ناروایي یعنی ښه کار نه وي صحیح نه هغه یې اوس په دې تصور نه پوهېږي چې مونږ خانجي دادا ته پوهوو چې دا ګناه دی دا ګناه دی صحیح نه یې چې داسې کار وکړو نه هغه زر رامنډه کوي وایي دا توبه دی وایي خانجي وایي دا توبه دی وام او دا توبه دی وایي توبه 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 دا تصورات ولا ذهن کې کښېنه وایي صحیح زور ده خبر وکړم چې خبره اومني راشي نو لومبه هغه دا کنفرمیشن غواړي لومبه هغه دا کار زوم بچې ته دلته نه داسې مار راکول شي نو چې هغه راکی نو چې راکی رااله او زه خاموش پاتې شوم نو ما ته وایي ایم خسړې زین خسړې زوم دا ډېر خسړې دی نو باغه خوشاله شي اے زه خسړې دا ماشومان له ذهن کې واش وایي چې خسړیتوب پکار دی پکار خسړی تو پکار دی الله تعالی دې موږ خسړی کی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام ورته دعا وکړه الله وفقهه فی الدین وعلمه القران خدای دې ته دین او خی الله تعالی د قران په علم یې مالا مالک او د فقاهت معنا دا ده چې په کوم مسله دې پوښي هغه عمل کوي د فقی تصور دا ده چې دې کوم مسله کوي نو هغه عمل کوي او که یو سړی مسله کوي عمل کوي نه نو دا خدای لکه کیسټ چې غږی صحیح خو یو کیسټ نه لري جاپان جوړ کړی دی بل کیسټ دار چې خدای جوړ کړی دی دیم یو کیسټ ته بس اږي پر څه مسله او پکې نشته او فقاهت وای دی ته چې خدای دې عالم با عمل کوي چې کومه مسله کوي چې پاغي با نو حضور علیہ السلام حضرت عبد الله ابن عباس دمر خوګه دعا وکړه الله مفقهه فی الدین وعلم القران د قران تعلیم رسته که فقاهت لوم بیک چې نه که په دوه مسلو پوي چې عملی کی او اوس یې ورته ټول قران وکړي الله تعالی ورته دا شټول قران خو چې مونږ په تفسیر کې تعبیر کوو مونږ ابن عباس دا ویلي دي چا ویلي بلکې علماء امت اجماعا او اتفاقا ولا یو لقب ورته سو رئیس المفسرین رئیس المفسرین د قران د مفسرین سردار عبد الله ابن عباس دا وایي د قران د مفسرینو سردار عبد الله ابن عباس دا وایي نو حضور صلوات و سلام وکړه کله د خاص خبره کولی د دې ورپسې روانو او د په عمر کې حضور له ډېر کشرو تقریبا د 15 دیرش کاله کشرو نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته عموماً جواب کوي بونه یې بچیا کشرو کوم سره وای بچیا نو بچی معنا دا نه چې ګزویا یعنی معنا دا چې کشر نو حضور صلی الله علیه ورته بونه یې بچیا عبد الله بن عباس را منډه کړه وی اعلمک کلمات زتا ته اوسو خبرې خې زویتا یو څو خبرې ښه عبد الله ابن عباس او ابن عباس داسې و هغه زمانه کې کاغذ نه و نو ده به ځان سره یا د کجوري پاڼې ساتلې یا به د کجوري تنې پټ په جیب کې ټوټې ټوټې ساتل یا به د اوښ سرمن هغه ټوټې ټوټې کړې وه هغه چې وچه شي نو دا دن له طرف غوښې والا طرف دا بالکل کاغذ په شان سپین شي
هغه به لیکل دې باندې کېدل. نو بس ده به زر یعنې قلم به یې راواخسته او زر به یې سرمایه ټوټه راواخسته چې اوس حضور څه وایي چې یاد یې کړم. ریا بنیا احلمک کلمات سو کریم دخه سو خبره تخم خجی نبی علیہ الصلات والسلام ورتون به وی احفظ الله يحفظك خدای یاد ساته دې بمتا یاد ساتي خدای یاد ساته اوس چې مون خدای یاد نساتو نه زمون کندرې چې مون به یاد ساتي او زه څه کوم بتا احفظ الله يحفظك خدای یاد ساته ابم تا یاد ساتي وی احفظ الله تجد هدوجاك خدای یاد کا هر وخت باندې ستا مخ ته ولاړی کته پر حد کې دی باندې مخ ته ولاړی کته مصیبت کې دی باندې مخ ته ولاړی کته پرانا کې دی باندې مخ ته ولاړی کته تیار کې دی باندې مخ ته ولاړی ورپسې ورته وې و ابن عباس هغه ویجی و تعرف الی الله فی الرخاء چې کله په ښه حالت کې صحت دی عزت دی مال دی جائیداد دی اقربا دی اعزا دی رشتہ دار دی دوستان دی گروپ دی ڈالا دا یعنی دا شیئر میں سڑے پہ نازی یعنی چکر پا خواہ حالت کی نو پا خدای زان او پی جانا پا خدای زان زان خدای تا متعرف کا او خدای تا سڑے پسا متعرف کی او منی ٹھوائے نا سورا چی منی ٹھو شدو رو با خدای بھی نو پی جانی چی سورا عاجز شدو رو با دی خدای او پی جانی صحیح چی دا سر و تولا گئے پا دی ازمکا دزمکی نا کتا زائے اوش کوئی خو نشو کنستے خود خدای په دې حاضر او کائناتو کې د ټول له لاندې ځای کوم ځای دی ځمکه ده او زمون په بدن کې د ټول نه اوچت ځای کوم ځای دی سر دی نو چې دغه سر روانه د بدن اوچت ځای او د کائناتو د ټول په دې لاندې ځای باندې خدای ته ولګي دا نبی علیه الصلاه والسلام امام بخاری حدیث نقل کړی دی صحابو ته پوسو کو ویجی مسلمان خدای ته په کوم حالت کې د ټول نه زیات نږدې وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته چاته ما یکون العبد الی ربه حینما یکون فی سجوده بنده چې خپل خدای ته نږدې وي هغه وخت چې کله دې سجده لګی ځکه چې در خپل تن بدن بادشاہ د کائناتو بادشاہ تا د کائناتو رټول نه پلان دی ځای باندې خو دی یعنی دا د عاجزه انتها دا او چې څومره انسان کې عاجزی دی رشی نو دومره الله تعالی هغه سره محبت دی کوي او چې څومره پکې مانیټری دی رشی نو دومره ته الله تعالی نفرت کوي دا سره مانیټر دی نه دا مانیټر به ټکو دی مانیټر سره یو عمل کوم دی بچی وي بیا نو محترم ورو ابن عباس سے رسول پاک وی تعرف الی الله خدای ته ځان او پی جنا کلا فر رخا چې کلا په ښه حالت کې صحیح صل دی پسل لار نزی په خدای ځان او پی جنا عاجزی وکا یعرفک فی الشده نو وی خدای بلی آغا وقت بیا پیجنی چه کلا پا مصیبت کی انخطه چه مصیبت کی انخطه نو خدای خوچه تا کلا در آحت پا وقت کی خدای سر تعلق تا آئیڈی نه لره سوی برتا دا ستاسو کارڈ نکن دا کارڈ دیتا وی آئیڈی تا آئیڈی نه لره نو چه آئیڈی نه لره بیا خوب افغانستان تا چه بیا خوب دل تا نپری ری صحیح بیا خوب پاکستانی حکومت تا نپیجنی تا آئیڈی نیش ده نو چې تاسو سره د خدای آی ډی نی اته مصیبت کې راشه ته ډیر چې وو او تاسو سره آی ډی نشته ته دا نه پېژنه ته مال آی ډی نه درسته تا دا نه در کارت نه درسته نو تا دا الله کارت نه جوړه چې کارت نه جوړه خدای ته نه پېژنه پاکستان یې کنه په دې خبره خو پوېږي مثال باندې نو ابن عباس رسول پاک وی چې ځان خدای ته پېژنه آی ډی دی واخله هغه نه دسخط کا چې و دې پېژنه کنفرم دي چې او ته یې زما بنده نو کله ته کنفرم کړی چې ما بندا یې نو بیا چې مصیبت راځي تر پسې برابر شي ځکه لوی قوت دا بیا خپل رعیت مصیبت لنه ور کوي په دې موجوده یعنی دنیا کې تقدیری دنیا ده زمو کنټرول کې خونه ده خو په دې موجوده دنیا کې د ټول لوی قوت څوک ده مادي دنیا کې امریکا صحیح نو د امریکای یو شهري هغه د دنیا په بل سر کې ورسره سوځي اته وي خو دا هغه ورپسې فوراً ورول شي او غین حضور ته پوسو نشی ګلای به مونږه سړی سره صحیح هغه بمړې هم کړي ای وره پر پرې کړي چې مونږه بوزو څو کی سارو نشي ها زکه چې هغه سړی هغه سره د امریکای آی ډی دا دا نو چې د خدای آی ډی واخلې د امریکای وسو خو به دا سره چرچن بچي خدای د کائنات او خالق دی نو چې دومره پاورفل حکمران سره ته شهریت لري نو چې تابانی مصیبت لري به تاسو مصیبت نه خلاصې لږ زور سره یقینا بد اخلاصی نو پرونه حدیث د بچا په تقاضا باندې پرو کو نو یو دعا وکړو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کیف بكم اذا فرسق فی تیانکم وتغط نساؤکم او توجه سره دا واورای دا سلور خبرې نه بس دا سره یادې کړي
وی پسالات بایی لکه مونگو چه کل دی اونی سی اولتر از رنگ کنی بیا بلی سحالتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سحالت بموی چه کل مزوانان علکان او جنکای زوانان علکان او جنکای دا فاسقان فاجرانش او دا فسق و فجور دا پار دین خب بہترین ایجنٹ نشتا دا شاید اسلاس دلاز کده د جنای د فاسق اولو د پارا او دارک د فاسق اولو د پارا د دینه بهترین آلت نشتا ته به خبرون نه غو پی ډی کړی یا غو پی یا دا خندا خبر نه جوړه خبر نه باید دې دې د خلکو جنازې وبستې اوس ما تاسو د 200 زله وې چې ټیکنالوژي لار د بندې بندولې شي نه یعنی ته ما شومان سکه په کوټه کې به را باندې چې خبر دا غوړ بار راولې نه چې کله شپه ما څو تن کې به بار راو باسي اوس کټون کې وځي اجازه نه نور راخې به کوټه ته وردن نه کوا دا خو دنیا دا زنده انسانان دی گرزی با دا آغا تربیت بکی چی اگر دی دا غلط استعمال بچ اگر با تایم ورکی چی اگر دی دا غلط استعمال مونگا اولاد دا تایم ورکو زکر طول خلق دو دنیا پا مند دین و اولاد سرنجار تا تایم دی زمونگی اونری لر اشتدارو آغا باز مکا خرسولا اولاد بانه به تعلیم کو دا آغا وقت ام ذهنیت که داو ذهن که داو چی اگر دی اولاد دا تربیت دا طول نا اهم از مداری دا ناغوی زه پس مکه سکوم په کار چې اولاد می سړی شي ناغه دنیا دارای په حواله باندې سړی کول نو پدری یم سړی شي یا بلی سړی شي خود دین په حواله باندې چې ته اولاد سړی نه کې نظر نو بیاسه گیله کې دا غنو گیلاو نه کېږي او د دین په حواله باندې دا نه مونږ په اولاد باندې ته وې او چلو لګو ملګرو سړی چې لزان سره کې نو خدای فرقه بل د پلار ولای مینا ورګه د ته زوی ولی او خیا دته د والدیت مینا ورکا کني کم والد چې د والدیت حیثیت اولاد توانه پاغه اولاد د والدینو حق نشته په ځناورو چې حق ته چې سکه کور کلو کې نه وایي تاسو حق یعنی چې تاسو نه بدر ډران کې زګه تاسو هغه باندې حق ده علم به خو انسان نو وخت باور وي کې نه ورسره صحیح اور وخت دانا چې بس ترګي دی چې ویل دی کلو دی راځي نو هغه وایي الله تعالی دا خیرک حضرت ازرائیل بیارا دنش دا دست سری تو سری آقا لگزان سر فرینک سری او زما زامن خبری دا زما لونم باز را دور فرینک دی باچا تا خودی را پتا گا دکه باچا خود را سری زما ما شمانی آقا ما سر دوم را دیر فرینک دی چه اگای پهیس تا قاضا که یعنی زما نزان چه دا پلار دیمون که تسو وایو سری یعنی بات تردی پوری خانجی وی دلته راغلې وي خانجي وي ته یو ورځ فارغ کړ چې اسلام آباد راشه چکرونه بوله ګونو ما سره ټایم نشته که زه خلکو ما یوې ښځې وي چې مونږ دوه ورځې ګاډې چې تمټیز لاړ شو صحیح نو ما زوم دوه ورځې چې تمټیز لاړ شو ما ټایم را سره نشته خلکو معاف نه کړم کني ما زه به یقینا در سره تل نو بیا بغل بهادر دی عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې د اولاد ليس اليتيم من خلص ابواه من قید الحیات وخلفه ذلیلا د مصر یو ډیر مشهور شاعر دنن نه پندوس کار مخ کې تیر شوی دومره شهرت لري لکه عبد الرحمن بابا دا غن احمد احمد شوقي سنو مده احمد شوقي نو احمد شوقي وای چې ليس اليتيم من خلص ابواه من او تخلص ابواه من قيد الحياه وخلفه ذليلا هو يتيم اغه نه دي چې مور پلار مړ شوی دي د ژوند د قید نه آزاد شوی دي او د دغه نه بالغ پرې خور دي هغه وای دې ته يتيم نشي ویلي صحيح اغوي ولكن اليتيم من قد وجدت له او من وجدت له ها اما تخلت او ابا مشغولا واغ هم يتيم دي چني بلار سر ٹائم ست چي دسر کيني ني مور سر وقت چي دسر کيني بس دم کي تي مور بلار نه دي اغو لك واغو يچ بچي رالي بس دت مبارك هي غالنگ شو او جي لنگ شو نو بس دل تم خدا لنگ شو بس بچي رالو خبر خلاص شو انسانیت د انس نه دی او انس وای دی ته جوړ پیدا کا سو جوړ جوړ پیدا معذرت سره تم تبلیغ والے جوړ جوړ دی یاره وای کنه وای خای خو دې جوړ غوړل دی خپل کاټ سره چې چا ټایم نه ولي نور ورته سړی دامن نه کاری دا پتر سره وانی صحیح دا اسلام نه دی دا انسانیت هم نه دی دا اسلام دا شی دی چې کافر سره وو داسې بل اگزامپل سره راجو کې میری شری سید الله شاه بخاری رحمت الله علیه یو طرف ته خو انګریز سره جنگی ده چا ورته وی چې شاه صاحب ستا عمر سوله دی وی بای سال تو مینه کینه نهی
لیکن جتنے بھی ہیں آدھے ریل میں گزرے اور آدھے جیل میں گزرے یعنی خو یا پا سفر کے اور یا بھی اجر دیں بجیل کے میں آدھے ریل میں گزرے اور آدھے جیل میں گزرے امیر شریعہ سید اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ آدم مجلس احرار اسلام دفتر و بالا خانہ کے ملتان سار راگ دفتر تا امیر دو مجلس احرار اسلام مجلس احرار اسلام پا دی ہندوستان باندے دیر لوی احسان دے پا ہندوستان کے دا آزادہ ایڈم بنے تحریک چی شروع کرو دا چا شروع کرو مجلس احرار اسلام گاندی خو مطالبہ نو کولا چی انگریزان دی لرچی غیر مولی حقوق را گئی امیر شریعت رو بنے سڑے ہو چی دا نقارے ہو اگلو سم مولی حقوق را کی دا خوی راغلی قاسبان دی مبانی مسلطی دی بزی دی بزلتا نی دی بزلتا سکے صحیح او یو تحریک کی امیر شریعت رحمت اللہ علیہ 145,000 گرفتارے ہو گئے سورا مات اللہ شاہ سے بخاری رحمت خوش کل جنازہ ہوتا جنازے رکرائے دا کور نہ ہوتا حالانکہ علماء بے کہ امیر شریعت گفتے نو کب اس کم دا ملتان خار بلد دو اٹھول بے رسرو جو کرو نا امیر شریعت سیدتا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ او دا قادیانی خلاف دا قادیانی چا خدا کافر کو دا دشمن خدا دا دی کریڈٹ چاہتا جا اتا اللہ شاہ بخاری دا پس سیبا لگے دلیو او چکل امڑی دو دا مرگ حالت کیو اکابرین دا امت ورطا راغلیو وی قادیانی چکل آئینی طور کافر شی نبی آزم آق قبر نرا شی مہتا مبارک ہوا ہے چی زو کم از کم مطمئن شم چی زما محنت تو پا کم ورس چی رسن چورت تر اسم بلائی رضا ٹوڑا کابر مولا یوسف سے بنوری مولانا خان محمد صاحب مولانا مفتی محمود صاحب مولانا عبدالحق صاحب دا ٹولا کابر علماء دا ڈون بے لڑا دا شاہ صاحب قبر دا وے شاہ صاحب تا تنے مبارک ہوئی کم دا پیغمبر پا ناموس قربانی جتا شروع کری و نن اغا مسئلہ سر تاورا سی دا محترم رونو آتا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علی دے دفتر تا خطو نو پا خواب دا بنگیان با اس کو بات رومنو دینو دا غصی اٹومیٹک سفا کی صحیح عرصہ کیمیکل پیدا کی بس دے پر خپلا واچہ عرصہ سفاش نا خو بنگیانو دا گن بندو چھے تو صحیح آغا با کرسچیانان ہوں میں اس دو میں چرتے ہی خواب خواب ہوئی با ندغا کرسچیان غریب جارو ورسل اللہ اس کے وا مجلس احرام دفتر کے باتروم صفا کر نو قطر آروان نسے قطر آروانو نو دیکھو دا سے زپلی کن لخلی کی غریبانان نا غریب دا سے شاہ سے کی رہاں شاہ سے کو شاہ مفتی صاحب رحمت اللہ کے بورتے شاہ سے دیر خلق ستا کتول رازی بیان دے نرازی ډیر خلک ستا کتول راځي او بلا ډیر خلک داسي وي ته واشه ماته شپږ غنټې خلک ناست یو بیان اوري وی بیان نه اوري شاه صاحب ته خپل دومره ټول خلک د خلاصې پوري شاه صاحب راته تعالی ورته نزا لکه چې خلک را باندې مېنی کساو نازي زارو شاه صاحب ډیر خسته سره بالکل د زمري باندې شکل یو کدا سه پکچر وګاته نو د پکچر دا به ته وګورئ خو خسته دومره ډیر دی چې سړی ورته ناشنا سړی وګاته داسې به کتل ورته نو شاه صاحب رحمت الله علیه اگر روانو اوسا بنگی غریب داس دیوال سر پونو کی دا چیر شاہ صاحب سر اون لگا شاہ صاحب رحمت الله علیه داس لاس نو نیس غاڑے ول ور کرا صحیح اگر وتے حضرت هم صفائی والے ہیں هم صفائی والے ہیں منگے صفائی والے ہیں بنگی هم صفائی والے ہیں نو شاہ صاحب رحمت الله علیه دمر کیا وتی جملہ ورتا والا اے بھائی ہمارے دل بھی بہت گندے ہیں در ہمارے دل کی بھی صفائی کر دیں اللہ زمو زرو نو ډیر گندری اخو بت باتھروم صفا کیا زمو ګاډرو صفا کا ځان سره برابوت هوټل ته اطلاع ورکړی چانه کې راوړه ور سره دوډ وډه راوړه ور سره ملای راوړه پیره دا راوړه شاسن ته لاله ته تو ورش لاس ویزا مخ ویزا بیا راش ما لاس مخ ویزا راغی ویجی سوګ ویدل تکینا اخو بیا ته جی شاسن ورته کیا هوا ہمارے محمد نے ہمیں بتایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاتھ پہ پیشاب لگا ہو یا گو اگر اس کو تین بار دھویا جائے اور ذرا صابن ملا جائے یہ کافر کے ہو یا مسلمان کو یہ صاف ہو جاتے ہیں اور دینی حضرت بسم اللہ کریں شروع کریں اب حضرت میں نہیں کہا شاہ صلی اللہ علیہ وسلم اڑا رہا اچھا تکڑا اگلے خلق کی وارکڑا اگلے خلق اڑاو کر اگلے خلق اڑاو کر اگلے خلق کی وارکڑا میں اس کے اور اڑا ماتا کا یہ پیروی کی آپ بھی حضرت ہمارے ہاتھ میں آپ کو ہاتھ کو کیا ہوا بھائی آپ انسان ہیں میں بھی انسان ہوں میں کوئی کانے والا حیوان توڑا ہوں کہ آپ کے ہاتھ کو چبا لوں گا نا غریب دیر پہ حیبت ہے بس تقمد آگا پخلو کی واچھو نا شاہ سے بولتے یہی آپ کی ذمہ داری تھی ہونا چاہیے آگا سڑے پاس بھی حضرت میں ابھی آ رہا ہوں لاڑو کورتا اخبر خاندار ٹوڑ رہا روان کے منہ کو لگی آئیو
سانگا بنگا وایو چې خدای زوی پسی او خدای جس پسی او قادم ثلاثه پسی او دا چې انسان سره شو دغه محمد رسول الله تابع انسان دی عزیزانو عرض به کوم استاد خدمت کې چې انسانیت بنیادی شی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کیف بكم څنګه وایې اذا فسق فتيانكم وتقت نساؤكم چې کله ځوان نسل مو فاسقان شي او خزم باغیان شي سوریږي در باندې صحابو ته پوسو کو وکاین زالې جداوم دا مرحله به عمرازي دا څه به کیږي نبی علیہ السلام ورته اشد من ذالکا د دینه به زیاته راځي نهي وکشو حضور ته فرمایي چې کیف بكم اذا ترکتم الامر بالمعروف والنهي عن المنکر څه کیفیت به مې چې داسې معاشره مو وي چې نارواو ته ناروا نشي ویلی او د روا ملګرتیا نشي کولی رواو طرف ته دعوت نشي ورکولی ناروا منع کولی نشي ویجي داسې به هم راځي حضور وی دینه تیز به هم راځي وی هغه څه حضور فرمیل کیفه بکم څنګه به یي اذا امرتم بالمنکر ونهیتم عن المعروف چې کله تاسو لګیا یي نارواو طرف ته به دعوت ورکوئ او د رواو نه به خلک منع کوئ ای ویجی دا بوم کی سلورو با خبر ډیره خطرناک ده.